نن درس کې زه تاسو نه یوه پوښتنه کوم چې آیا تاسې خاین پیژنئ چې خاین څه ته ویل کېږي؟ خاین هغه څوک دی چې رشوت اخلي، فساد جوړوي او خپل وظیفه په سمه توګه نه اجرا کوي. زموږ او تاسې اصل دا دی، موضوع دا ده چې موږ او تاسې خاین هغه چاته ویل کېږو چې عموم کې یو څوک د هیواد سره د دولت سره خیانت کوي. لکه تاسې وویلی مثلا رشوت اخلي، فساد کوي، جغلکري کوي، دې ته مونږ وایو چې خاین دی. خو اصل کې خاین ډېرې معناوې لري. مثلا تاسې یو زده کوونکي یاستئ، که تاسې اوس یو مسؤلیت تاسې در سپارل شوی دی، دغه مسؤلیت د شاګردۍ دی، تاسې زده کوونکی یاست، تاسې کار شی دی که تاسې نه څوک پوښتنه وکړي ته کار کوې، ته ورته وایي زه زده کوونکی یم، یعنې زده کړې کوم. که ته اوس دغه خپله دنده په صحیح ډول ترسره نه کړې، ته تر ټولو غټ خاین. خاین هغه څوک دی چې خپل مسؤلیت ورسپارل شوی مسؤلیت په صحیح ډول نه ترسره کوي. هغه چې په هر مکیف کې وي، یوازې په دولتي چوکاټ کې نه. تاسې زده کوونکي یاست، که تاسې خپله دنده چې د شاګردۍ دنده ده په صحیح ډول یې ترسره نه کوئ، تاسې تر ټولو غټ خاینان یاست. د وصال دنده دا ده چې ښوونځي ته په وخت راشي، درس ووایي، کورنۍ دنده ولیکي او خپلو هدفونو پسې لاړ شي. اوس که یو څوک دا کار نه کوي، مثلا تاسې زده کوونکي یاست، تاسې تر ټولو غټ خیانت. تاسې څومره څو اړخونو نه خیانت کوئ. تاسې له مور سره خیانت کوئ، تاسې له پلار سره خیانت کوئ، تاسې له وطن سره خیانت کوئ، تاسې د وخت سره خیانت کوئ، تاسې د دې ملت سره خیانت کوئ. مثلا پلار ته وایي چې زه ځم په یو شخصي ښوونځي کې درس وایم، هغه ته پیسې درکوي او ته صحیح درس نه وایې، پلار ته دې خیانت وکړه. او په مال کې دې خیانت ورسره وکړه، د دوی پیسې دې په غلطه لارو کې مصرف کړئ، دا د بل خیانت. د ملک سره د خیانت وکړو، ځکه دا ملک تا ته منتظر دی، راتلونکی تاسې دی او ته د راتلونکي لپاره کار نه کوي. او د مور سره د پلار سره د کور، که تاسې نن کور ته لاړ شئ، تاسې خپل مور ته ووایئ، خپل کورنۍ ته ووایئ چې تاسې موږ ته څومره هیلې لرئ، هغه به تاسو ته پنډه هیلې ووایي. یعنې محمد، وصال او بل دا تاسې یو زده کوونکی نه یې، بلکې ستاسې تر شا زرګونه هیلې دي. زه تاسو ته هیله لرم چې تاسو په راتلونکي کې د هیواد لپاره کار کوئ. استاد تاسو ته هیله لري، مور تاسو ته هیله لري، پلار تاسو ته هیله لري، ورونه تاسو ته هیله لري. نو چې دغه ټولې هیلې تاسو بربادوئ او په دې باندې پښه کېږدئ او خپل لکه مخکې تیر درس کې مو ویلي وو، خپل خواهشات پلی او صحیح درس نه وایي، تر ټولو غټ خاینان بیا تاسو یې. چې تاسې په 5 اړخونو کې تاسو ته ویلو چې تاسې خیانت کوئ. نو خاین هغه څوک چې خپله یو دنده ورسپارل شوې وي، هغه دنده په صحیح ډول نه ترسره کوي، خاین دی. ته یو زده کوونکی که چیرې خپله دنده په صحیح ډول ترسره نه کوې، ته خاین یې. ته پلار ته خاین یې، ته مور ته خاین یې، ته کورنۍ ته خاین یې او ته ملک ته خاین یې. نو دې ته موږ وایو چې خیانت، او دا دی خاین. نو هڅه به داسې کوئ چې په ژوند کې تاسې خاین جوړ نه شئ. که تاسې خپله نن وروسته باید دغه مفکوره ځان سره در سره کوئ چې که خپله دنده مو په صحیح ډول ترسره نه کړه، تاسې خاینان یې. تمت بالخیر. ستاسې توجه او غوږ نیونې نه ډېره زیاته مننه.